السلام علیکم کتونکو څنګه حال دی خیر دی امید لرم په خیر طبیعت سره به دا د 15 د انجن د پیدان د لګولو ځایونه دي او کړکۍ چې ورته کوم وایي دا موږ واپس جوړوو دا په ویلډ باندې جوړیږي په دې طریقه باندې نو دا د ویلډینګ طریقه موږ ښودله خو دا موږ مختصر کړله لکه ویډیو بیا ډېره زیاته اوږده کېده دې وجې نه موږ چې ټایم نه خرابېږي نو دا مختصر ویډیو مې راغستې ده ویلډینګ ده بیا د دې ویلډینګ چې ختم شي دې نه بعد دا موږ بیا ګلنډر کوو ګلنډر سره دې صفایي وکړو ښه مزیداره جوړ شي نو دا چې څومره خواري کوي نو دومره صحیح طریقې سره جوړېږي او صفا کېږي نو دا داسې جوړېږي لکه بالکل د کپنۍ چې څنګه یې هم هغه شان جوړېږي او دا بیا په دې کې موږ واپس چوړۍ هم کوو سورې پکې وکړو نو واپس د دې 12 نمبر ټابلو کې جوړېږي واپس پوره 12 نمبر دې کې بیا خپل صفایي هغه خپل ځای راولو کوم ځای چې دې کې دا ډول غوندې نشان یې کړی نو دا پکې هم واپس جوړوو خو دې کې لا اول دا سورې وکړو چوړۍ پکې وکړو د هغې نه بعد بیا دا دغه کټ ځګونه پکې هم جوړوو نو بس دا واپس داسې جوړېږي لکه بالکل کپنۍ او ویډیو تر اخره پورې تاسو وګورئ تاسو ته به دا مکمل پته ولګي چې یاره څنګه دې ښه جوړېږي یاره صحیح نه دي او چې چا خوښ شي او نو بس کمنټ وکړئ لایک وکړئ ستاسو دپاره موږ دا محنت کوو کوشش کوو چې دا واپس د انجن د نوي پیس نه بچ او دا نصیب ګل